accounting cycle شروع شو. صحیح ده جناب. موږ د accounting definition کړو. د accounting is the recording, classification, analyzing business transaction and events. دغه ټول پروسس د accounting cycle ویل کی. accounting cycle basically د ته ویل شي چې څنګه موږ یو د business transaction موږ څنګه ریکارډ کولی شو، هغه څنګه انالایز کولی شو، بیا هغه څنګه کلاسیفای کولی شو، دغه سمرایزیشن د دې لپاره چې کوم سټیټمنټ لیکل کېږي هغې ته ویل کېږي اکاونټینګ سایکل. اکاونټینګ سایکل بیسیکلی کار دا دی چې دا زموږ د ارګنایزیشن یا زموږ د بزنس چې کوم فاینانشل انفارمیشن دی هغه څه کې یوزفل کی، مطلب مفید کی. ډیسیژن میکینګ مونږ اغستی شو، مونږه ډیسیژن اغستی شو، مونږه چې کوم دی هغه هدف ته رسیدی شو چې کله مونږ د خپل بزنس هغه ډیټا چې کومه ده هغه څه کو یوزفل کو. نو کله به یوزفل کیږي، به یوزفل کیږي چې کله مونږ په دې باندې اکاونټینګ سایکل وچلو. اکاونټینګ سایکل کې زموږ سره سټیټمنټس راځي چې په هغې کې زموږ سره انکم سټیټمنټ دی، بیلنس شیټ دی او چینجز ان اکویټي دی چې زموږ اکویټي انکریز شوه که کمه شوه. نو په اکاونټینګ سایکل داسې رولز دي، قوانینز دي، اصولز دي چې په هغې باندې مونږ عمل کوو او هغه اصولز جوړیږي په څه باندې؟ هغه اصول جوړیږي په سټیټمنټس باندې. مختلف سټیټمنټس دي چې زموږ سره سورس ډاکومنټ دی، د هغې نه وروسته زموږ سره جورنال دی، د جورنال نه وروسته زموږ سره جرنل لیجر دی، د جرنل لیجر نه وروسته زموږ سره ټرایل بیلنس دی، د ټرایل بیلنس نه وروسته زموږ سره فاینانشل سټیټمنټس دي. چې کله دا سرکل مونږ جوړ کړو، دا پیلر یې مونږ جوړې کړو، نو موږ ته پته ولګي چې یاره زموږ بزنس هغه امپروومنټ طرف ته روان دی او که نه ډیکریز طرف ته روان دی. سو د فاینانشل پروسس چې کومه دی دا مونږ هر کال دغه پروسس چې کومه دی چلو، مطلب جورنال جوړول، جورنال پسې جرنل لیجر جوړول، جرنل لیجر پسې بیا چې کومه دی زموږ سره ټرایل بیلنس جوړول، ټرایل بیلنس پسې بیا چې کومه دی فاینانشل سټیټمنټس جوړول. نو دا پروسس هر کال ریپیټ کیږي، یا هر شپږ میاشتې پس یا هر یو کال پس دا پروسس چې کومه دی، دا سرکل چې کومه دی دا تاویږي او جوړیږي د سره نه. بیا وایي بره لیکلي چې it is the financial process starting with recording business transaction and leading up to the preparation of financial statement. accounting cycle کې مونږه اول څه کوو؟ اول مونږ خپل بزنس ټرانزیکشن چې کومې دي A to Z هغه ریکارډ کوو او بیا د هغه ریکارډینګ نه پس چې کله مونږ بزنس ټرانزیکشن ریکارډ کړو بیا د هغې نه وروسته مونږ فاینانشل سټیټمنټ جوړو. نو اول مونږ جورنال جوړ کړو، زمونږ چې کومه څومره ایکسپنسز چې کېږي هغه څومره سیلز کېږي، څومره زمونږ چې کومه اکاونټ ریسیویبلز دي، څومره زمونږ اکاونټ، مطلب هر یو ټرانزیکشن اول مونږ ریکارډ کړو بیا په اخره کې د هغې نه مونږ فاینانشل سټیټمنټ جوړو. نو لاندې بیا مونږ لیکلي دي چې مطلب دا دی سټیپ in the accounting cycle. په accounting cycle کې کم steps دي چې هغه مونږ فالو کوو، کم شیان دي. اول مونږ خپل سورس ډاکومنټس هغه څه کوو، انالایز کوو. سورس ډاکومنټ هغه اسناد، په کوم اسنادو کې چې مطلب دی دا ډیټا میټا لیکي، معلومات لیکي، هغه به اول اخلي. اول چې تاسو سره اسناد نه وي، تاسو سره انپوټ نه وي، نو ته به چې کوم دی جورنال به تاسو جوړ کړئ، ټرایل بیلنس به تاسو جوړ کړئ. نو اول به تاسو اسناد لري، دغه اسنادو نه به چې کوم دی ته جورنال جوړئ، بیا به د جورنال نه وروسته هغه انټري ته جرنل لیجر ته کې، بیا به د جرنل لیجر نه وروسته ته ټرایل بیلنس جوړئ، بیا چې کله ټرایل بیلنس جوړ شي د هغې نه وروسته موږ فاینانشل سټیټمنټ جوړو. او کله چې موږ په جورنال کې یو ریکارډ یو ټرانزیکشن ریکارډ کوو هغې ته جورنالایز ویلی کېږي. او بیا د جورنالایز د لارې بیا موږ کوو خپل ټرانزیکشن جرنل لیجر ته پوسټ کوو او بیا د جرنل لیجر نه موږ ټرایل بیلنس ته پوسټ کوو او بیا د ټرایل بیلنس نه وروسته بیا زموږ سره فاینانشل سټیټمنټ جوړېږي. او فاینانشل سټیټمنټ کې زموږ سره یو انکم سټیټمنټ دی، یو زموږ سره بیلنس شیټ دی، د دوه شیان دي فاینانشل سټیټمنټ کې. دې نه لاندې بیا جناب زموږ سره راځي بزنس ډایري. دا جورنال چې کوم دی دا زموږ سره بزنس ډایري، دا کتابچه ده چې په هغې کې موږ روزمره حساب لیکو. نو په دې کې زموږ ټوله فاینانشل ډیټا چې کومه دی هغه په دې کې څه کېږي جناب، هغه په دې کې موږ ریکارډ کېږي. او ورځې د ورځې مطلب دا د ورځې چې زموږ څومره ټرانزیکشن کېږي، موږ سیلز وکړو، موږ ایکسپنس وکړو، موږ چې کومه دی رینټ ورکړو، موږ چې کومه دی سروس ورکړو، نو دغه ټول ټرانزیکشن ورځ چې څومره ټرانزیکشن زموږ کېږي هغه زموږ سره په جورنال کې ریکارډ کېږي. او جورنال چې کوم دی دا زموږ سره په ډبل انټري سیستم باندې کار کوي یا بک کیپینګ سیستم باندې کار کوي. ډبل انټري سیستم یا بک کیپینګ سیستم هغه سیستم دی چې په هغې کې زموږ سره دوه اکاونټس افیکټ کېږي، دوه نه زیات هم کېدی شي خو دوه مست افیکټ کېږي. او جورنال ته مونږ بک اف فرست انټري متویلی شو او بک اف اوریجنل انټري متویلی شو. دا هغه اولنی کتاب دی
چې د بزنس اولنې ټرانزیکشن موږ په دې کې ریکارډ کوو، بیا د دې ځای هغه ټرانزیکشن مخکې خورېږي نورو کتابونو ته. اولې کتاب زموږ سره دا دی چې زموږ ټولې کاتې په جورنال کې ریکارډ کېږي. دې نه علاوه بیا د جناب زموږ سره راځي ټرانزیکشن ریکارډینګ ټرانزیکشن. و چې کله موږ یو ټرانزیکشن ریکارډ کوو نو په جورنال کې، نو د هغه اثرات به څه وي، د هغې خصوصیات به څه وي. هر یو ټرانزیکشن چې موږ ریکارډ کوو نو کم نس کم هغه به زموږ سره 2 اکاونټه افیکټ کوي. په جورنال کې چې کله استاد زه فارمیټ خیمه، په جورنال کې چې کله ته انټری کوې، موږ دې نه مخکې ویل چې جورنال دا په ډبل انټری سیستم باندې کار کوي، او ډبل انټری سیستم هغه سیستم دی چې په هغې کې زموږ سره 2 اکاونټ مسټ افیکټ کیږي. نو یو اکاونټ به زموږ سره ډیبټ کیږي، یو اکاونټ به زموږ سره کریډټ کیږي. یو اکاونټ به ډیبټ کیږي، یو اکاونټ به کریډټ کیږي. دې نه علاوه د جورنال فارمیټ دی، دې کې دا صبره کتلی شئ جورنال یې لیکلی دی، لاندې زموږ سره پیج راځي، او بیا دې خوا دا مینول دی، کمپیوټرایز نه دی، ځکه دا پیج یې ورکلی دی، پیج 1 او پیج 2 دا مینول دی. نو په دې کې زموږ سره ډیټ دی، موږ به کمپیوټرایز جوړو. په دې کې زموږ سره اول تاریخ راځي، په کوم تاریخ باندې چې ټرانزیکشن کیږي هغه تاریخ. دویم زموږ سره ډسکرپشن راځي، په ډسکرپشن کې به موږ هغه اکاونټ سچو. مثال ما د کور کرایي ورکړه، نو د کور کرایي چې کوم ما ورکړله په دې ټرانزیکشن کې زما سره 2 اکاونټ افیکټ کیږي، یو زما سره کیش اکاونټ، یو زما سره رینټ اکاونټ افیکټ کیږي. رینټ دا به انکریز کیږي او کیش دا به ډیکریز کیږي. رینټ چې کومه دی دا به څه کیږي، دا به ډیبټ کیږي، او کیش دا به کریډټ کیږي. نو دې ځای کې ډسکرپشن کې به موږ 2 هغه چې کوم اکاونټ افیکټ کیږي، یو اکاونټ به بره چو او یو اکاونټ به لاندې چو. اوس بلډینګ رینټ چې کوم دی دا به موږ بره ولیکو، چې مطلب دا دی بلډینګ رینټ هغه 12,000 روپۍ څه شو، ډیبټ شو. لاندې به ولیکو، لاندې چې زموږ سره کیش اکاونټ چې کومه دی هغه 12,000 روپۍ کریډټ شو. یو دا انټری به یو بل ته مخامخ نه راځي، ښه، لکه مطلب یو به ډیبټ یو به کریډټ، یو به ډیبټ یو به کریډټ. داسې نه کېږي چې مطلب یا به مخامخ به هم نه لیکي. دا یو رو د یو ټرانزیکشن لپاره دا یو رو ده، یو ټرانزیکشن بدلته لیکي بل بدلته لیکي. داسې نه کېږي چې دواړه ټرانزیکشن ته په یو رو کې ولیکي، په یو رو کې به دواړه ټرانزیکشن نه لیکلي. هر یو ټرانزیکشن لپاره به ځان له روز وي، یو ټرانزیکشن به بره لیکلی کېږي بل به لاندې لیکلی کېږي، دواړه په یو خانه کې نه لیکي. نو دا زموږ سره فارمیټ دی. بیا دې نه خو ما مثالونه هم راغستي دي. مثال زموږ سره یو جورنال انټري ده، یو اگزامپل ما ورکړی. په 1 جنوري بلال کنسټرکشن کمپني چې کومه دی 10,000 قرضه واغسته د بینک. نو د دې لپاره د دې ټرانزیکشن لپاره موږ څه کوو، جورنال انټري کوو. نو څنګه کوو، مطلب دا انټري به موږ په جورنال کې څنګه کوو. یو مثال دی، بلال کنسټرکشن کمپني چې کومه دی 10,000 قرضه واغسته د بینک. نو د دې لپاره وایي تاسو جوړ کړئ جورنال، او دا په جورنال کې دا ټرانزیکشن تاسو ریکارډ کړئ. نو مخکې انټر کا دغلته ما جوړ کړی دی. په دې جورنال انټریز سولوشن ما راغستی دی. په دې کې زموږ سره 2 اکاونټ افیکټ کیږي. کیش اکاونټ 10,000 روپۍ څه کیږي جناب، انکریز کیږي، او بینک اکاونټ چې کومه دی 10,000 روپۍ څه کیږي، ډیکریز کیږي. بینک ته ماغستی، نو بینک به 10,000 روپۍ ډیکریز کیږي، او کیش اکاونټ به 10,000 روپۍ انکریز کیږي. نو لاندې چې ته د دې جورنال جوړې، نو څنګه به جوړې، دا ما جورنال د دې جوړ کړی، د دې ټرانزیکشن جورنال ما لاندې 1 جنوري کیش اکاونټ پوسټینګ ریفرنس، دا مخکې موږ وایو ان شاء الله. پوسټینګ ریفرنس دا غا نمبر دی په کوم باندې چې هغه ټرانزیکشن ریکارډ کیږي. نو په 100 دا د نمبر شو. دلته په کیش اکاونټ کې چې کله کیش اکاونټ انکریز شي، موږ مخکې ویلي دي موږ سره 5 قسمه اکاونټس وو. کیش اکاونټ چې کله انکریز کیږي دا به ډیبټ کیږي، او چې کله ډیکریز کیږي دا به څه کیږي، کریډټ کیږي. نو کیش اکاونټ زموږ سره انکریز شو 10,000 روپۍ، او بینک اکاونټ زموږ سره ډیکریز شو 10,000 روپۍ. دا زموږ سره جورنال انټریز دغه ټرانزیکشن دی. مثال مې درکړ اگزامپل. بلال کنسټرکشن کمپنی یو ټرک واغستو په 2 لک کیش باندې. نو د دې لپاره وایي تاسو جورنال انټري هغه وکړئ. ها اوس درته ووایم دا اگزامپل نمبر 2 دی. د کمپنۍ چې کومه دی ټرک واغست په 2 لک کیش باندې. نو د دې لپاره به موږ جورنال انټري څنګه کوو، په دې کې کوم 2 اکاونټس افیکټ کیږي، کوم ډیبټ کیږي، کوم کریډټ. 2 accounts are affected. Truck is increased by 2 lakh, cash is decreased by 2 lakh. لاندې ما انټري کړی ورته کوم. ټرک چې کومه دی 2 لک روپۍ څه شو، ډیبټ شو، او کیش 2 لک روپۍ کریډټ شو. د جورنال